سلامونه په لندن کې د بی بی سي پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت کورې زه سنا ساپه يم د نن سرچې کې مون افغان ولسمشر د عاشورا په مناسبت د کابل لویدیس کې خلکو ته ویل چې د امنیت ساتلو ته یې په امنیه قمندانۍ کې ځانګړې څانګه جوړه کړې ده او نن په ساسغه کې دا پوښتو چې په انفرادي توګه انسان خپله له ځان سره څرنګه سوله موندلی شي فردي سکون او سوله له څه سره تړلې ده جوړ خیر د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت خپرونه همدا اوس پر بی بی سی پښتو راډیو فیسبوک هم په ژوندۍ بڼه خپرېږي هلته یې هم لیدلی او اورېدلی شئ افغان ولسمشر اشرف غني وایي د کابل ښار د لویدیځې څنډې خوندي کولو لپاره یې په امنیه قمندانۍ کې ځانګړې څانګه جوړه کړې ده د کابل په لویدیځ کې تر ډېره شیګان اوسېږي او په دې وروستیو کې پرې داعش څو مرګونې بریدونه وکړل ښاغلی غني نن د کابل دشتي برچي سیمې ته د عاشورا مراسمو کې ګډون لپاره ورغلی و ویل یې هیڅوک نشي کولی د شیعه او سنیانو ترمنځ مذهبي اختلافونه جوړ کړي د افغانستان په کابل او نورو ولایتونو کې د عاشورا مراسم نیول شوي دي او نیول کېږي تیاری روان دی زموږ همکار احمد شاه انګار د صوفیانو یوې غونډې ته ورغلی و د امام حسین د شهادت په ویر کې د ذکر حلقه جوړه کړې هغه څه چې د شیعګانو له لمانځلو سره توپیر لري خو مخه یې یوه ده حمد ویونکی یو څو شعرونه په کرار سره وایي وروسته وروسته ټول صوفیان د الله په ذکر کې جذبیږي او الله وایي د تمیم انصار زیارت دغه ملا امام وایي د تصوف مکتب پلویان په هر مقدس ورځ او شپه دلته د ذکر لپاره سره راټولیږي که هغه د پیغمبر د زیږیدو ورځ بي یا عاشورا اهل سلوک دلته راځي علمونه راوړي بیرغونه راوړي دلته بیرغونه دعاګانې کوي سبایي شي دلته جماعت کېږي ټولو دعا کوي بیرته دغه علمونه دغه بیرغونه بیرته بوزي په دغه خانقاها باندې او دغه مراکز د تصوف باندې او دغه زیارتونه بیرته ځي صوفیان بیا وایي ډېر کله ذکر دوی داسې حالت ته رسوي چې دنیا ترې هېره او الله ته ځان نږدې ویني افغان شیعګان د عاشورا نننۍ شپه په ویر او ماتم سره په مسجدونو کې لمانځي خو یو شمېر افغان سني صوفیان بیا دا عاشورا اوسنۍ شپه د تمیم صاحب انصار په دغه زیارت کې په هم قرات او ذکر سره لمانځي دا عاشورا ورځ د اسلام په تاریخ کې ځانګړی ځای لري او افغانان دا ورځ په مختلفو ډولونو لمانځي که څه هم افغانستان کې د افغان صوفیانو شمیر معلوم نه دی خو هغه چې دی په بیلابیلو ولایتونو کې سر راټول او د عاشورا شپه په ذکر خیراتونو او نعتونو لمانځي احمد شانګار بی بی سی کابل پر دې او نورو ورته موضوعګانو کولی شئ نور معلومات زموږ پر ویبپاڼه باندې ومومئ بی بی سی پښتو ټیک کام ته کلا شئ هلته یې لیدلی لوستلی او اوریدلی شئ پاته پر سکرین باندې هم ګورئ اوس هم د سیمې او نړۍ په یو څو نورو لنډو خبرونو کې د مالیزیا پخوانی لومړی وزیر نجیب رزاق د پیسو سپینولو په یو ویشتو قضیو پر پیژندل شوی دی دی لومړی د یو څو میلیون ډالري فساد قضیې په تړاو ونیول شو نن یوې محکمې پړ وباله پر د تور و چې له یو دولتي صندوقه یې خپل شخصي بانک ته 565 میلیون ډالر لیږلی وی دی له واکه د ناوړه ګټې اخیستو په څلورو قضیو کې هم پړ پیژندل شوی دی ښاغلی رزاق دا ټول تورونه ردوي اروپایی مشرانو بریتانیا ته ویلي دي چې د آیرلند پولی پر سر ضمانت ورکړي نو ایله به بیا دوی د لومړۍ وزیري پلان ومني د فرانسې ولسمشر ماکرون وایي اروپایي ټولنه د واحد بازار پر سر ښکاره اصول لري دغه ټولنه غواړي چې شمالي آیرلند د اروپایي ټولنې تر اقتصادي څار لاندې وي دا په هغه صورت کې چې که لندن او برسلز ونشي کولی چې د بریتانیا او اروپایي ټولنې پولې پرانیستې وي
د هغې ښځې وکیله چې د امریکا سترې محکمې ته پر نومول شوي براد کاونه د جنسي ځورونې تور لګوي، د مشرانو جرګې لخوا وایي د مشرانو جرګې لخوا د دې قضیې اورېدو بیړې ته یې اړتیا نشته. کریستین بلیزی فورت تر جمعې ورځې وخت ورکړل شوی دی چې پرېکړه وکړي د مشرانو جرګې ته چې پرېکړه وکړي د مشرانو جرګې ته ورځي چې پوښتنې ترې وشي او که نه. قاضي کاونه وایي د دې میرمنې ادعا چې له 1.5 کاله مخکې وخت سره تړاو لري بیخي درواغ ده. وادا یا د نړۍ ډوپنګ ضد ادارې نن په سیشلز کې یوه غونډه وکړه او پر روسیې لګېدلي بندیزونه یې لرې کړل. د روسیې پر ډوپنګ ضد ادارې روساډا په 2015 کال کې ځکه بندیزونه ولګول شول چې ګواکې د روسیې حکومت په ملاتړ لوبغاړو ناقانونه درمل خوړلي وو. د اعلان د پاک سپورټ لپاره کمپاینران ډېر غوسه کړي دي، ځکه وایي هر ډول جوړجاړی باید د وادا نوم ته زیان ورسوي. او هاکرانو د جاپان له یوې صرافۍ د څه باندې 2 میلیونه ډالرو په ارزښت ډیجیټلي پیسې غلا کړې دي. ټیک بیورو نه وایي چې څنګه یې په ناقانونه ډول هاکرانو سرورونو ته لاسرسی موندلی و چې بالاخره یې ترې بټ کوین او دې ته ورته نورې پیسې غلا کړې. اوس په دې تړاو د جاپان مالي خدماتو ادارې پلټنه پیل کړې ده. اوس همدا لوبه او سپورټ له ډګر یو څو لنډ خبرونه. لومړی پیل پر کرکټ باندې کوو. کرکټ کې همدا اوس د آسیا کپ په سیالیو کې افغانستان له بنګلادیش سره لوبیږي. افغانستان لومړی توپ وهنه کوي او تر 2 شېبې وړاندې 130 منډې کړې وې او 4 لوبغاړي یې سوځېدلي وو. افغانستان او بنګلادیش دواړو لوبډلو تر دې وړاندې خپله لومړۍ لوبه له سریلانکا ګټلې وه. افغانستان به د 4 غوره لوبډلو پړاو کې سبا له پاکستان سره سیالي وکړي. فوټبال کې بیا نن ماښام د اروپا لیګ سیالۍ کېږي. د پریمیر لیګ لوبډله چلسی سلانیکا سره لوبیږي. د چلسی تکړه بریدګر لوبغاړی ایډن هزار به نننۍ لوبه کې نلي. ارسنال به هم نن خپلې لومړۍ لوبه کې له اوکراینۍ لوبډلې وورسکلا پولتاوا سره سیالي وکړي. اتلانو لیګ کې بیا بیګا مانچستر سیټي ماته شوه او مانچستر یونایټډ به خپله لوبه 3-0 وګټله. او کریستیانو رونالډو ته چې کله د ده په کاري ژوند کې د لومړي ځل لپاره د چمپیونز لیګ سور کارت ورکړل شو، نو بیخي سترګې په اوښکو ډکې شوې. د یوونتس دغه لوبغاړي ته پرون هغه مهال سور کارت ورکړل شو چې د ویلنسیا دفاعي لوبغاړي ویښتان یې کش کړي وو. دا په دې معنا ده چې دی به په اتومات ډول د اکتوبر پر 2 لوبه ونشي کولی. ښایي حتی د اکتوبر پر 3 له مانچستر یونایټډ سره هم ونشي لوبېدلی. نړۍ دا وخت خپرونه ګورئ او اوس هم د ستاسو حق بار دی. د سپتمبر پر 28 چې سبا ده، د نړۍ په لارو کې د سولې نړیواله ورځ لمانځل کېږي. دا ورځ ملګرو ملتونو په 1991 کال کې وټاکله. هغه مهال عمومي اسمبلۍ اعلان وکړ چې دا ورځ به د خلکو او هیوادونو په منځ او د خلکو او هیوادونو تر منځ د سولې یاد او پیاوړي کولو ته ځانګړی وي یا ځانګړی وي. پر دې ورځ خلک راټولېږي او د یوه سوله ییز ژوند لپاره خپلې لاسته راوړنې لمانځي او پلانونه له نورو سره شریکوي. په همدې مناسبت موږ نن په ساسغک کې پر سولې خبرې کوو. دا چې تاسې یا موږ ټول انسانان هر یو له ځان سره څنګه سوله موندلی شو، یعنې فردي یا ځاني سکون او سوله له څه سره تړلې ده. نو لومړی خپرونه په کابل کې د دوستانو په یو څو نظرونو باندې پیلوو او بیا به خبرو ته دوام ورکړو. ما ته د بل خوشحالي خپله خوشحالي ده. هر څوک چې زما نه خوشحاله وي زه خپله خوشحاله یم. که څوک د ما نه خفه وي زه هر وخت خفه یم. هر څوک چې ما ته ضرورت لري زه باید مرسته ورسره وکړم. څوک باید چې مرستې ته ضرورت لري زه باید کومک ورسره وکړم. نو که یو څوک د ما نه خفه وي زه به ټول عمر خفه وم. زه باید هغې سره جوړه وکړم، هغې سره زه بغا باید زه پخلا کړم. پردي سوله په دې معنا ده ورور چې موږ او دا وطنوال یا دا هیوادوال دا احساس ورته پکار ده. احساس په دې معنا چې یو بل ته تیریدونکي سي. سوله په دې معنا ده چې یو بل ته تیریدونکي سي، داسې نه چې هغه ورته وګوري او دی ورته ماته دې څنګه وکتلې. دا داسې معنا لري لکه یو سړی چې په زوره سړی سره جنګ کوي. دا احساس باید وکړي چې یو بل ته تیریدونکي سي او سوله راسي
وطن کې امن امنیت راسي او د هیواد به جوړ شي. مننه له دغو نظرونو. له لندن عبدل هجرت الله مومند د انټرنیټ لارې را سره دی. ښاغلی مومند، انسان فردي سکون څنګه ترلاسه کوي؟ کومې لارې دي چې انسان پې سوله موندلی شي له ځان سره؟ سلامونه اونکي هیله مې ومنه سلامجانې، مننه چې وخت مو راکړه په دومره مهمه موضوع باندې د خبرو کولو. ما په نظر ځان سره سوله د ازمایښتونو سره د مبارزې لومړی پړاو دی، چې دا پړاو د ستونزې د درک کول پیل کېږي. ستونزې ته په شته ننګونو د فکر او په وړاندې د زغم او حل راویستو تر کچې رسېږي. زما په نظر انسان فردي سوله هغه وخت موندلی شي چې په صبر او استقامت سره د ستونزو نه د وتلو په مهال خپلې توانمندې سالمې ګټې واخلي. او په پای کې درته ویلی شم چې ځان سره سوله د ملګرو، ګاونډ او په لویه کې د سوله ییز ژوند کوچنی مهم واحد، خو موږ باید وکولای شو چې یو بل وزغمو او د یو بل په حالاتو سره فکر وکړو. تاسو څو خبرې وکړې. لومړی مو دا ویل چې ستونزه معلومه کړئ، که د انسان په ژوند کې یوه ستونزه یي، څه مشکل لري، دوی دې معلومه کړي. یو مثال راکړئ، مثلا څنګه انسان کولی شي دغسې یو حالت ته ورسیږي؟ زمونږ په وطن کې ډېرې ستونزې شتون لري او د هغې له کبله مونږ کولی شو چې فرسټریټ شو، نو باید خبرې مونږ د نورو خلکو نه ونه باسو، ځکه چې زمونږ خپل یو مشکل دی، نو هغه باید مونږ د نورو خلکو نه د هغې بدل وانخلو چې هغوی سره مونږ سره هم یعنی که یو څه مو زوروي یا په ذهن کې مو دي، ورته متوجه شئ چې څه دي او بیا وګورئ چې څه حل لري. ډېره مننه. ژوندی اوسئ. کور دې ودان چې خپرونه کې مو راسره برخه واخیستله. مومند صاحب، ورځو زموږ یوې بلې دوست ته، لیمې وزیري ته چې له وردګو پر ټلیفون راسره ده، د ټلیفون پر کرښه. لیمه جانې، تاسو ته سکون څه شی سکون دربخي؟ سلام تاسو ته او د بي بي سي ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته. دا چې تا پوښتنه وکړه چې ما ته څه شی سکون رابخي، زه به خپله تجربه د ژوند درته شریکه کړم چې څه شی ما ته سکون رابخي. ما په نظر اول انسان که ځان وپېژني، دا تر ټولو نه مهمه مرحله او قدم دی د سولې لپاره. پس هغونه کولی شي فردي سوله او هغه سکون ځان ته جلب او جذب کړي. ځان وپېژني، سوله لري دي، ځان د نورو سره مقایسه نه کوه په هېڅ حالت کې، ځکه انسانانو هر د ژوند مرحلې توپیر لري. او بل دا چې مثلا هغه کسان چې فردي سوله نه لري، هغه کله نشي کولی په ملي سوله یا په نورو هغه په لوړه سطحه سوله باندې فکر وکړي. ځان مقایسه نه کوي، مثلا مثبت لیدلوری ولري. هغه کله چې ستونزو سره مخ شي، وګوري د ستونزو ریښې چېرته دي، حل لارې څه دي. که دوی ته ټولو ته متوجه شي، مثلا دا چې وکولی شي خپل موخې تعقیب کړي، د نورو په ژوند کې مداخله ونه کړي. دغه څو حل لارې دي، څو لارې دي چې زه خپله عملي کوم او خپله یو څه سکون زه خپله ایدونه خلم. په سره ورسره د مسلمانانو زموږ دپاره یو بل څه هم دي چې مثلا موږ کولی شو په عبادت نه ډېر څه سکون ترلاسه کړو. بعضې وختو کې دا هم مهمه ده د یو مسلمان انسان دپاره، او دا زما خپله تجربه ده چې دغو لارو نه کار خلم. مننه لیمه جانې. ژوندی اوسئ لیمه وزیري. کور دې ودان. نو خپرونه لومړۍ برخه هم دومره پای ته رسوو، بېرته رسنیږو. راسره اوسئ. اوسئ ولنډه دم بدر. دا بي بي سي پښتو نړۍ د وخت پروګرام وینئ. ستړي مه شئ، د ستاسو غږ لومړۍ برخه مو ده. نو په دې خپرونه کې پر سولې باندې خبرې کوو، پر فردي سولې باندې، او پر دې چې انسانان یا موږ او تاسې څه ډول فردي یا ځاني سکون موندلی شو، او کومې لارې چارې دي چې هغه له موږ سره مرسته کوي چې سوله ترلاسه کړو، شخصي له ځان سره سوله ترلاسه کړو. نو ورځو بیا له کابل یو څو نظرونه ګورو، بیا به له تاسو سره خبرو ته دوام ورکړو. څوک دیواز له وینم او بل کس په لاس په سره تلاس را کش کی او دغه سره مرسته وکي، دغه نه ګردونه لري کی او هغه ته ضروري لاس ور کی، او دغه کوم نه دغه چی ضرورتونه د جون او د دې په وس کی او هغه پوره کی، دا زما د پرلو یو خوشالي ده چې زه وګورم. زه خو ان شاء الله خپل کوشش کوم چې
یو افغان ورور یو یار دوست له ډیرو غلطۍ نه تیر سم دا وای مال لپاره دی ګټ خبره او خوشالۍ خبره وای او بس نور ټول ورونو او افغانان نه غواړم چې یووالی او مینه او محبت په زړه کې دیار او دیار افغان لپاره پیدا کی بل خصوصاً د خپل گاوند او معاشره لپاره خو ډیر ضرورت ده او دا مې توقع ورمان ورزو اندونیزیا ته سایما صدیقی په ټلیفون را سره ده. سایما جانې، ستاسې په نظر انسان کوم عملی کارونه کولی شي په ورځني ژوند کې چې د هغې له مخې یا له هغې سره ذهنن ارامه وسي، سکون پیدا کړي، له ځان سره په سوله کې وي؟ سلامونه سناجان تاسو ته او ټولو لیدونکو ته. ډېره ښکلې موضوع ده. زه به خپله تجربه درته ووایم. زه زما په نظر یو انسان هغه وخت ذهني سکون ترلاسه کولی شي چې هغه په خپل ذهن باندې کنټرول ولري. کله چې یو انسان وتوانېږي په خپل ذهن او خپل افکار باندې کنټرول پیدا کړي، هغه وخت کولی شي چې ذهني یا ووایم چې د ځان سره هم سکون پیدا کولی شي. او دوهم دا چې مطالعه، هر څومره چې انسان مطالعه وکړي، مثلا اول په دې باندې پوه شي چې دا سوله ده څنګه او زه څنګه کنټرول باندې، یعنی څنګه کنټرولولی شم، او درېیم چې دی سپورت دی، ورزش دی، چې دا کولی شي د انسان په سکون یا د انسان په مغز یا سوله یا سکون باندې شوی. تاسو په خپل ذهن باندې کنټرول خبره وکړه، دا څه ډول کیږي؟ څه شی دی؟ څنګه ښکاري؟ زه خپله ډېره مطالعه کوم. مثلا په دې هکله ډېر کتابونه شته، یا ډېر مثلا ویډیوګانې تعقیبوم. مثلا هر څه د انسان په خپل لاس کې، لکه اراده وکړي حتماً هغه مثلا لاسته راوړلی شي. زه زیات مثلا په دې اند یم که یو انسان خپل فکر بدل کړي، هغه کولی شي چې خپل په ځان یا خپل په موضوع باندې هم کنټرول پیدا کړي. ډېره مننه سایمه جانې. درځې وګورو چې پر سوشل میډیا یا خواله رسنوي باندې دوستانو څه نظرونه رالیږلي دي. یو څو به دا درسره شریکم. فرید مومند وایي کله چې انسان په خپلو پرېکړو کې منځلاره غوره کړي، نو له ځان سره به په شخړو نه اخته کېږي. الهام مصدق پرې لیکلي دي، پر خپل ځان باور، هر خبره ځان ته نه اړول او مثبت فکرونه کولی شي چې د انفرادي سولې په راوستو کې مرسته وکړي. او پر فیسبوک باندې بیا یو بل دوست حکمت الله نوري لیکلي دي، انسان باید قناعت وکړي او هر وخت باید له ځان سره د ښېګڼو په اړه فکر وکړي. تعلیم، اقتصادي او ټولنیز پرمختګ هم مهم اصولونه دي چې د انفرادي سولې په راتګ کې مرسته کولی شي. نو درځئ همدغلته کابل ته ورشو. په کابل کې اصرار امینزای پر ټلیفون راسره دی. امینزای صاحب، نوري صاحب د قناعت او د خپل ژوند مثبتو ټکو ته پام مهم بولي په شخصي سوله کې، تاسو څه ورته اړین بولئ؟ سلامونه او درنښت تاسو او د پښتو ټلویزیون ټولو درنو اوریدونکو ته. ډېره ښه موضوع مو انتخاب کړې ده. زه باید ووایم چې کله چې الله جل جلاله انسانان رامنځته کړي، را پیدا کړي دي، نو دوی ته د ژوند ټولې هغه اسانتیاوې د دوی د آرامښت لپاره یې ټول اختیارات دوی ته ورکړی چې دوی څنګه له دغو اختیاراتو نه کار اخیستلی شي او له دغو اسانتیاوو څنګه استفاده کولی شي. خو زه به تاسو ته په عموماً کې د یو فردي سکون دپاره د څو ټکو یادونه وکړم چې یو لومړی د ژوند د چارو په تدبیر ترسره کول دي. کله چې انسان خپل ژوند په تدبیر سره ترسره کړي، نو له ستونزو او ننګونو څخه به بیخي په بشپړې توګې سره خلاصون ولري، یا د خلاصون یوه لاره چاره به ورته ولري. بله دا چې انسان باید د خپل توان سره سم یو کار ترسره کړي، تر هغه لوړه موخه ځان ته ونه ټاکي چې دی نشي کولی هغه موخې ته ځان ورورسوي. نو همدارنګه پر نفس حاکمیت دی. انسان خپل حریص دی، د دوو نفس حریص دی چې باید یو څه ډېر ترلاسه کړي، چې دا کله دوی هڅه کوي دا ترلاسه کړي، د ده په ترلاسه کولو کې پاتې راځي، نو له ناهلۍ سره مخ کېږي او په ذهني کشمکش سره اخته کېږي. بل خبره دا ده چې انسان خپل هغه مسؤلیتونه چې ده ته سپارل شوي هغه باید په سالمې توګې سره ترسره کړي. کله چې دوی خپلې چارې په سالمې توګې سره ترسره کړي، مسؤلیت ترسره کړي، بېرته هېڅ ستونزه نه
پات کیږي بل لنور تما کول دي ځین محل موږ قرار کینو او لنور تما کول چې فلانای دا کار راته وکړي خو هغه چې څه کول شي د انسان مسولیت او چارې هغه ته ترسره کړي بل څه حال چې دی به هیڅ فل لزای نه خوځيږي بل خبره د اساسي خبره دا چې انساني او ټولنیز ارزښتونه په پام کې نیول سره انسان باید خپل چارې ترسره کړي ډېر کم وخت لري همدغه خبره کوي بشپړه کې نو بیا به ورشو محب ابراهیم صاحب له محیط او چاپېریال سره توافق کول دي همدارنګې د نورو په شخصي چارو کې مداخله نه کول همدارنګې له هغو کسانو سره چې هغوی سمرست ته اړتیا لري له هغو سره همکاري کول خپل حد و حدود حق حقوق وپېژندل او له خپلې برسلې سره ژوندای اوسه بالکل کوډه ودان ورزو ام نغل تکابل کی تمیګ او محمد منیب ابراهیمی صاحب نه اورو د زغم خبره وشو ابراهیمی صاحب د ځان پیژندنې څومره فردي سکون تاړي نه ده مخکې یادونه وشو سلامونه ولې کې هلي تاسو ته ټول قدرمنو هیوادوالو ته وړاندې کوم ډېر زیات مننه چې موږ ته مو وخت راکړ نو فردي سکون تاسو خو پیږي په دې باندې چې فردي سکون هغه سره اول باید لومړی موږ ځان پیژنو باندې ځان پیژندل نه باید خدای وو پیژنو باندې او ټولنه او هغه جمع کې چې پیدا کیږو نو هغه پیژنو وخت چې هغه وو پیژندل نو بیا کولای شو هغه اهداف چې لرو ژوند کې هغه موخې چې لرو باید هغه د خپل توان په مطابق باندې دا ځان ته غوړ کړو چې موږ په دغه موخې چې لرو یا هغه چې کوو آیا موږ کولای شو د موخې ته ورسیږو او انسان باید ځغام ولري موږ باید ځغام ولرو څنګه کولای شو د پټولنه کې هغه په هر باندې کې وی هغه مانس وی کوم ذکر وی کچې تاهیانن موږ دا سه مثال مذهبي مسایل سره مخامخ کیږو نو موږ باید ځغام ولرو موږ باید یووالي ته فکر وکړو موږ دې ته فکر وکړو چې خپل وجدان او خپل زمير سره خجالت نه اوسو یا موږ وجدان ته تکل دي په اهداف باندې ځان ورسو نو دا ډیره کوي او ډیر مننه مخکې یو دوست د پژوند کې د ترتیب خبره وکړه ستاسو په نظر دا څومره مهم دی چې یو انسان پر خپل ژوند باندې کنټرول ولري ترتیب پکې موجود وي یو نظم پکې موجود وي دا خو دې څه خبره ده ګوري که ژوند چې ته توسمقات لري او ترتیب لري او سکیجول ځانته ونه لرو که چې ته مونږ یو پروګرام ځانته ونه لرو دی هغه ورځنی سکیجول چې مونږ لرو یا میاشتنی سکیجول چې ځانته لرو یا کله نه یا د عمر لپاره چې مونږ غواړو هغه ځان سره جوړ کړو که چیرې په دوه باندې مونږ حرکت وکړو نو مونږ کولای شو هغه خپل موخه ته خپل اهداف ته ورسیږو او مونږ وکولای شو چې هغه موقف چې غواړو هغه ته ورسیږو او خپل هغه د زړه سکون راوړو یا وکولای شو هغه موخه شوره چې طبعا انسان ته روحي او ذهني او فردي سکون پیدا کیږي نو بل اخر نه ټولنه ته نه کورنۍ ته هغه ته مسئول وي نو د ټول شي ځان ته هی مو ته کیو راځي اوس د ټولنیزو رسنیو یا سوشل میډیا زمانہ ده د خواله رسنیو زمانہ ده کله کله خلک د بل چا ژوند ګوري فکر کوي چې فلانه یا بستانه خجوند لري نو ورسره یو ډول دغه احساسې په ژوند کې ډېر پلنډور اتوې چې هغه خلکو ته متوسعات څه ده چې ځان له نورو سره مقایسه نه کړي ډېر ځان نور سره مقایسه نه کړی ګوري موږ هر څوک چې ځان ته باید هیڅ ته تمه او توقع نه کی چې هغه څنګه ورسید باید ما هم یو څوک ورسید باید ځان ته متوجه اوسې چې هغه اهداف باندې ځان ته لري هغه ته ځان ورسی او د خلکو هغه څه ونه ګرځي شاید هغه ورسید باید ځان ته ژوند دی اوسې نو خو ورونه مو پام دی پاتې رسیږي تر بلې یار چې چي خوخت او خوشبخت